Electrochemistry. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. The first year the chemistry last number chapter हम start करें the last number chapter नुमो electrochemistry. electrochemistry की इस lecture upload शेवी नन्हे video के बाद मंग discussion को the electrochemical cell बहस बको. What is mean by electrochemical cells? ځکه چې په دې چپټر کې موږ زیات ډسکشن کوو د کیمیکل انرژي او د الکتریکل انرژي انټر کنورژن د دې به ډسکشن کوو ټیک ده ها الکتروکیمیکل سیل څه ته وایي الکتروکیمیکل سیل دا په خپل څه ډیوایسز دي ډیوایس دي in which enter conversion of electrical energy into chemical energy زمونږ سره الکتروکیمیکل سیل داسې ډیوایس دي سیلونه دي چې بعضی داسې ډیوایس چې هغه به الکتریکل انرژي کیمیکل ته کنورټ کوي او بعضی داسې ډیوایس دي چې هغه الکتریکل انرژي به کیمیکل ته کنورټ کوي او بعضی داسې ډیوایس دي چې کیمیکل به الکتریکل ته کنورټ کوي نو داسې ټایپ اف ډیوایس ته به موږ الکتروکیمیکل سیل وایو څه به ورته وایو الکتروکیمیکل سیلز مقصد د دې دا نه چې زموږ سره په دې الکتروکیمیکل سیل کې موږ د دوه خبرو ذکر وکړو یو خبرو ذکر موږ دا وکړو چې الکتریکل انرژي به کنورټ کوي کیمیکل ته مینز انټر کنورژن دی نو الکتریکل انرژي به کنورټ کوي کیمیکل ته دا به یو ځان له ډیوایس وي دا به یو ځان له سیلز وي او بیا به کیمیکل انرژي به کنورټ کوي الکتریکل انرژي ته نو دا به ځان له یو ډیوایس وي او دې دواړو ته موږ څه وایو دا دواړه د چا ټایپس دي د الکتروکیمیکل سیل ټایپس دي مقصد د دې دا نه چې الکتروکیمیکل سیل دا دوه ټایپس دي بعضې داسې ډیوایس دي چې الکتریکل انرژي کیمیکل ته کنورټ کوي بعضې داسې ډیوایس داسې سیلز دي چې هغه کیمیکل الکتریکل ته کنورټ کوي الکتریکل کیمیکل ته کیمیکل الکتریکل ها په دې دوه ټایپس دي د الکتروکیمیکل سیل اولنی نمبر چې کوم ټایپس دی هغې ته موږ وایو الکترولیټک سیل څه ورته وایو الکترولیټک سیل الکترولیټک سیل څه ورته وایو الکترولیټک سیل الکترولیټک سیل څه دی دا په خپله یو سیل دی یو ډیوایس دی in which electrical energy converted into chemical energy الکترولیټک سیل داسې ډیوایس دی دا یو ډیوایس دی چې زمونږ سره به الکتریکل انرژي کنورټ کوي کیمیکل انرژي ته خو شرط په پکې دا وي چې دې ته به موږ یو ایکسټرنل سورس اپلای کوو مقصد دا دی یو بیټري به ورته اپلای کوو نو هله به دا څه کوي دا به کیمیکل انرژي الکتریکل انرژي ان د فارم اف کیمیکل انرژي سټور کوي نو داسې ټایپ اف ډیوایس ته داسې ټایپ اف سیل ته به موږ څه وایو الکترولیټک سیل به ورته وایو څه به ورته وایو الکترولیټک سیل دی فرست نمبر زمونږ سره څه شو دی فرست نمبر زمونږ سره دغه شو ټایپس شو سیکنډ نمبر ټایپس نه بیا په دې باندې اگزامپل دغه کو وایو او په دې دویم نمبر چې کوم ټایپس دی د الکتروکیمیکل سیل په دې باندې به هم په ډیټیل سره اگزامپل څه کو ډیسکس کو دویم زمونږ سره دی ګلوانیک سیل یا ورته ولټیک سیل وای او یا ډینیل سیل هم ویلی شي مقصد د دې دا نه چې زمونږ سره دا کوم ګلوانیک سیل دی ولټیک سیل دی او ډینیل سیل دی دا د ډسکور په نوم باندې مقصد دا دی چې چا ډسکور کړي دي چا پیش کړي دا سیلونه ښه دا سیل به موږ څه ته وایو دا سیلونه زمونږ سره ډیوایس دی یا یو سیل دی in which chemical energy is converted into electrical energy په الکترولیټک سیل کې الکتریکل انرژي کیمیکل ته کنورټ کړه په ګلوانیک سیل کې یا ولټیک سیل کې یا ډینیل سیل کې کیمیکل انرژي هم دغه کیمیکل انرژي بس ته کنورټ کیږي مقصد دا دی دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې په کوم کې الکتریکل انرژي کنورټ کیږي چاته کیمیکل انرژي ته نو دا په دې کې به ریاکشن څه کیږي نان سپونټینیس ریاکشن به کیږي څه به کیږي نان سپونټینیس ریاکشن د نان سپونټینیس ریاکشن مقصد سره چې داسې ریاکشن به کیږي چې دا ریاکشن به خود نه په خپله به نه کیږي موږ به ورته سورس اپلای کوو الکتریکل سورس به ورته اپلای کوو نو د هغې سورس د وجې نه بیا په دې کې څه کیږي ریاکشنز کیږي
ها اوس زموږ سره دویم چې کوم موږ ویلو نو په دې کې به کیمیکل انرژي الکتریکل انرژي دا چې داسې ډیوایس وو په هغې کې کیمیکل انرژي الکتریکل ته کنورټ کېده نو دا خبره ذهن کې کېدوي چې په دې کې به سپونټینیس پروسس کېږي یعنی چې دا کوم ریکشن کیمیکل ریکشن کېږي نو دا کیمیکل ریکشن به انرژي ان د فارم اف کیمیکل به کنورټ کوي الکتریکل ته خو دا به سپونټینیس کېږي دا به خود په خود کېږي دې ته به موږ څه کوو without سببي without any source دته به موږ یو سورس هم څه نه اپلای کوو without any source دته به موږ سورس نه اپلای کوو چاته ګلوانیک سیل ته ولټیک سیل ته یا ډیډیل سیل ته مقصد دا دی د ریکشن په خپل کې سپونټینیس کې خود به خود باندې کېږي او موږ له څه راکوي موږ له یو الکتریکل انرژي راکوي څنګه موږ له راکوي الکتریکل انرژي ها اوس موږ په ډیټیل سره الکترولیټیک سیل وایو الکترولیټیک سیل الکترولیټیک سیل زموږ سره د دې کنسټرکشن وایو ډیفینیشن خو موږ وکړو دویم نمبر به تاسو د دې څه وایي کنسټرکشن به وایي بیا به څه وایي د دې به ریکشنز وایي په سوم نمبر باندې تھرډ باندې او ورکینګ پکې هم دی دا زموږ سره سره ریکشنز دي ها اوس اوله کې به موږ دا وایو چې آیا زموږ سره په دې دغه په دې کنسټرکشن کې د الکترولیټیک سیل په دې کنسټرکشن کې کم کم سیزونه لګي یو اولنې به سوي بیکر به وي څه به وي بیکر به وي یا ورته څه وایي کنټینر هم لیکلی شي څه کنټینر یا بیکر شو ها دویم نمبر به څه وي الکترولیټیک سولوشن به وي الکترولیټیک سولوشن پریویس ویډیو وګورئ چې what is mean by electrolytic solution the solution of electrolyte the electrolyte چې کوم solution دی هغه ته electrolytic solution وایي electrolyte څه ته وایي هر هغه سبستانس ته وایي چې د کوم سبستانس نه په لیکوډ فارم کې په ویلي شوي فارم کې په مولټن سټیټ کې بجلی پاس کېږي نو هغې ته موږ الکترولایټ وایو هغه سبستانس ته او چې را کوم سلوشن ته جوړ شي نو الکترولیټیک سلوشن به ورته وایو ها بیا زموږ سره سره میټالیک الکتروډز به وي داسې الکتروډز به وي داسې انوډ او کیتوډ به وي چې په هغې کې د هغې یو نه به الکترون وځي او بل به یې څه کوي یو به یې لوز کوي او بل به یې ګین کوي مقصد دا دی کرنټ به ترې پاس کېږي څلورم نمبر به زموږ سره څه وي سورس به وي ایکسټرنل سورس به موږ اپلای کوو پنځم نمبر به څه وي وایر به وي څه به وي وایر به وي د دې خبرو نه به اوس موږ څه کوو کنسټرکشن کوو د دې ډیوایس د دې سیل به کنسټرکشن کوو لغرې ما بیکر راوست بیکر کې ټو الکتروډز میټالیک الکتروډز پوټ کوي مقصد دا دی چې یو انوډ واخلي او بل کیتوډ واخلي بیا زموږ سره سره الکترولیټیک سولوشن دلته ما NaCl یوز کو NaCl د مالګه دا زموږ سره سره چې کله لیکوډ فارم ته وړي نو په دې کې به سوډیم او پلس کلورین نیگیټیو آین سوډیم پازیټیو کلورین نیگیټیو آین داسې کولاو شي آینز ته به کنورټ شي لیکوډ فارم ته به لاړ شي نو دنه بیا وروسته الکتریسټي پاس کېږي دا چانه نو دا زموږ سره الکترولایټ شو او سولوشن یې سره الکترولیټیک سولوشن شو ها سورس اپلای کوي سورس به څوک وي بیټري ما هغه سره بیټري اپلای کوي ها ایکسټرنل سورس او بل زموږ سره سره فیفت نمبر باندې وایر ولګوي ها اوس زموږ سره په بیټري کې دوه سایډونه یو د بیټري پازیټیو ټرمینل وي بل د بیټري نیگیټیو ټرمینل وي که فرض که څوک د کوېسچن وکړي چې په الکترولیټیک سیل کې چې دا کم راډ لګېدلی دی هغې ته موږ وایو انوډ په دې انوډ باندې پازیټیو چارج ولې دی په انوډ باندې پازیټیو چارج ځکه دی چې د بیټرۍ چې کم پازیټیو سایډ دی پازیټیو کم تار دی هغه موږ د چا سره لګولی دی د انوډ سره د انوډ څوک دی الکتروډز دی نو ځکه پې پازیټیو چارج د کیتوډ باندې ولې نیگیټیو چارج دی کیتوډ باندې ځکه نیگیټیو چارج دی چې د بیټرۍ چې کم نیگیټیو سایډ دی هغه نیگیټیو سایډ موږ د کیتوډ راډ سره استعمال دغه کړی جنګولی دی نو ځکه په کیتوډ باندې سره نیگیټیو چارج ها اوس دغه وګورئ زموږ سره سوډیم دی زموږ سره سره کلورین دی په دې سولوشن کې به دا سوډیم او کلورین داسې ډیر زیات پیدا شي ها اوس وګورئ په انوډ په دې باندې کم چارج دی زه په داسې لیکم چې په دې باندې پازیټیو چارج دی چې تاسو ته کلیر راشي په څه باندې په انوډ باندې دلته په کیتوډ باندې کم چارج دی نیگیټیو دی زه په داسې کلیر لیکم په انوډ باندې پازیټیو چارج دی په کیتوډ باندې نیگیټیو چارج دی د انوډ ته انوډ ولې وایي ځکه چې دې ته راځي اناین څه ته وایي نیگیټیو چارج سپیشي ته نو اناین څوک دی کلورین دی نو کلورین به داسې راشي او داسې د دې انوډ نه به څه شي داسې ډېر زیات تاو شي څه به شي د انوډ نه به داسې تاو شي ها بیا زموږ سره څوک دی کیتوډ دی کیتوډ ته کیتوډ ولې وایي ځکه چې دې ته کیټاینز وي کیټاین چا ته وایي
هر هغه سپیشي ته وایي چې په کم باندې پازیټیو چارج وي نو د دې نه به داسې سوډیم په پازیټیو فارم کې داسې ډیر زیات تاو شي داسې سوډیم به څه شي داسې سوډیم به تاو شي ښه اوس ریاکشنز وایو انوډ ته څوک لاړو کلورین لاړو کلورین باندې کم چارج دی نیګیټیو چارج دی همیشه چې چا سره الکترون سیوا وي هغه به یې لوز کوي نو د چا سره الکترون سیوا دی د کلورین سره الکترون سیوا دی او کلورین په کوم ځای باندې دی په انوډ باندې دی نو په انوډ باندې به کلورین الکترون لوز کی او لوز اف الکترون ته موږ څه وایو اکسیډیشن وایو خو دغه اکسیډیشن په کوم ځای وشو په انوډ باندې وشو ما تاسو ته مخکې ویلي چې همیشه به اکسیډیشن په انوډ باندې کی نو په انوډ باندې به اکسیډیشن وشي د چا د کلورین الکترون بلوز کی او دغه الکترون په دې وایر کې داسې راشي بیټری نه به داسې پاس شي چاته به راشي د کیتود ته به راشي چاته به راشي کیتود ته به د الکترون راشي نو چې کیتود ته الکترون راشي نو په کیتود نه څه تاو شوي د کیتود نه داسې سوډیم په پلس فارم کې ډیر زیات تاو شوي دي سری ډیر زیات دغه الکترون به څه چلو کی دغه الکترون په کوم ځای باندې په کیتود باندې چالوز کړیو د کلورین په انوډ لوز کړیو کیتود ته راغلو نو په کیتود باندې به څه چلو کی په کیتود باندې به بیرته سوډیم سکی په کیتود باندې به سوډیم ایکسپټ کی اوس امپورټنت خبره ده که فرض کوم کلورین وګورو نو کلورین یو الکترون لوز کوم زه دا صرف د سنگل اټم خبره کوم که فرض کا بل کلورین وي بل کلورین بم داسې لوز کی نو چې یو کلورین الکترون لوز کړو او بل کلورین هم لوز کړو نو دا خو انسټیبل پاتې شو نو دې سره په اخیرنی شل کې 7 الکترون دي دې سره په اخیرنی شل کې 7 الکترون دي نو دا دوه په خپل منځ کې کمباین شي Cl2 مالیکول به جوړ کی دا قشان سوډیم په خپل منځ کې کمباین شي نو چې Cl2 مالیکول جوړ شو نو د دې اکټیټ څه شو اکټیټ پوره شو نو دا اوس زموږ سره څه شو نیوټرل مالیکول جوړ شو نو دا به اوس ان د فارم اف ګیس لاس کې دی هم شي دا زموږ سره الکتروکیمیکل سیل او په الکتروکیمیکل سیل کې د اولنی ټایپ موږ ذکر وکړو د الکترولیټیک سیل